زمونږ سره به نن کومه لا چې ده هغه کیله ورته وایي اورې هغه به اوس مونږه دننه زوم به پې وکړو تاسو به وینئ خو سیټي که خیال کړی دی رو رو ډکیږي او مطلب دا دی چې په دې کې مونږ نور هم کم امپورټنت ټاسکس چې دي هغه به مونږ اډ کوو او لږ چینجز مې پکې راوستي نومونه یې مو غټ کړي دي مې چې لرې نه لږ پته لګي نو د لا پاسه لاګانې چې کومې دي دا ډېرې زیاتې امپورټنت دي ځکه چې کوم هغه ارګنایزیشن چې دی په هغې کې ایز ا مینیجر ستاسو ریسپانسیبیلیټي دا ده چې تاسو دا مطلب دا دی چې تاسو ارګنایزیشن چې دی هغه کمپلاینس وي د لاګانو سره که نه و نو هغه جرمانې بیا دومره غټې وي چې ستاسو د منیجرۍ هغه ریپیوټیشن چې دی هغه بیا ښه نه راځي ځکه چې کمپنۍ تاسو هایر کوي د دې لپاره تاسو هایر کوي چې تاسو د لا سره کمپلای یې او کم ملک کې چې هم ارګنایزیشن یې هغه ارګنایزیشن چې دی هغه به ښه باقاعده په هغې کم ملک کې چې بزنس کوي په هغې لاګانو باندې به ابایډ کیږي په هغې به ښه عمل کوي که هغې عمل نه کوي نو دا کمپنی چې دی دا بینکرپسي ته مطلب تلی شي مطلب یا یې وخت کې شي یا جرمانه کولی شي یا یې ټوټلی کلوز کولی شي اوس امریکا چې کومه ده په یو اس کې دا سرټیفیکیشن موستلی هم د دې ځای نه دي او نو په دې کې کوم د ګورنمنت لا او ریګولیشن چې کوم دي دا ډېر زیات پاورفل دي او ډېر زیات اهمیت لري او په سرټیفیکیشن کې به تاسو په دې باندې زیات ټیسټ کوي تاسو نه به تپوسونه ډېر زیات کوي په لاګانو په حساب کې دا نننۍ لا چې کومه ده کېدای شي د دې دومره ذکر یا نه خو خیر بیا به هم ډیسکس کو خو ګډ ټو نو بیکاز ځکه چې تاسو هم بیا د سافټویر کمپنۍ لپاره یا کار کوئ موږ په دې باندې رانږدې کو زوم به وکړو دې ته ویل کېږي کلیا سوري کلیا چې دا کمیونیکیشن اسسټنس فور لا انفورسمنت اکټ اوکې لا انفورسمنت اکټ چې دا یو قسم FTC چې کوم دی FCC sorry Federal Communication Commission نورې دا یو دی مې ویب سایټ ته لاړ شئ په دې باندې ریسرچ وکړئ دا د دې څه اهمیت لري نو موږ به لږ زوم آوټ وکړو دلته US کانګرس چې په 1994 کې دا لا پاس کړی و چې کم هغه ټلیفون کمپنیانې چې کمې دي هغه چې کم سرویس پروواید کوي هغې کې به باقاعده د پولیس لپاره د وایټریپ چې دی مطلب دا د پولیس لپاره داسې یو پاورفل هغه ورکوي چې دا دوه کسان چې کوم دي دي چې د یو بل سره خبرې کوي په ټلیفون باندې نو پولیس په منځ کې انټرمیډیټلی دی به راځي او دی به ښه په هغې باندې وایټریپ کولی شي دا لا خو ډېر وروسته مخکې شوي وه په 1994 کې که خیال یې کړی و نو سکایپ هم بیا وروسته ډیولپ شو د آرمي سره خو دا کمیونیکیشنز خو زموږ پبلیک ته دومره کمیونیکیشنز نو اویلیبل نو بیا وروسته سکایپ او پیپل او یو نیم اټ کنه دا ټول انفارمیشن چې کوم دی او د هغې نه بعد بیا پکې بل هم راووتو وایس اوور آی پی که نه وایپ چې ورته کوم وایي نو دا ټول سرویسز چې دي دا مطلب دا دی چې وروسته ډیولپ شو او دا چې کله رالو نو دا خو سافټویر به دې استعمالوو نو چې سافټویر به دې استعمالوو نو په دې کلیه لا کې داسې کار وشو چې دی اف سی سی والا دی لوکوټې نوره هم ایډوانس کړه او ماډیفیکیشن یې پکې وکړو په 2005 کې نو په 2005 کې دا غټه ایکسپینډډ تا او په دې کې دا ایډیټ کړو چې کم انټرنیټ سرویس پرووایډر چې کم دی کم انټرنیټ چې تاسو کمپنۍ چې تاسو انټرنیټ پرووایډ کوي او یا دسی دا سکایپ کمپنی شو فور ایگزامپل دا به ښه باقاعده د دې کې به بیک ډور دی راغی او هغه به حکومت چې کله وغواړي لا انفورسمنت پولیس چې کم دی پولیس دی اف بی آی دی یو نیم اټ کم چې په کلی کې تاسو کم پولیس دی کنه دا ټول پولیسان له یو قسم پاور ورکړی دی خو په اصل کې دا په امریکا کې ده نو دلته چې دی نو ښه باقاعده هر یو کمپنۍ ته د پولیسانو اکسس کیږي او د دې سره به ښه باقاعده کمپلای کیږي نو د کلیه داسې یو قسم لاره چې یو انډیپندنټ غونډه کې د کمپنیان له ورکړی چې باید تاسو به خپله په دې کې بیک ډور موږ ته راغوي چې زموږ کم کله ضرورت راغی موږ تپوس وکړو او ستاسو سره نه و نو بیا په ټایم ګورو
نو داسې نه ده چې دی به راځي هر کال کې چې کوي، هر کال کې چې کول نه کوي، خو بس دغه یو قسم وینا کړې ده چې دا تاسو په خپله باندې په دې کې ریګولیشن سره کمپلای کوئ، او که تاسو ځان کمپلای نه کو او پولیس انویسټیګیشن راغی یا په کرایم یا په ټیرریست اکټیویټي په څه اکټیویټیز باندې رااله او تاسو نه یا نېشنل سکیورټي تھریټ و، نو پولیس رااله او کمپنۍ ته وینا وکړي چې تاسو دا دوه کسان تاسو په دې سرویس باندې خبرې کوي، اسکایپ شو یا بل یو وایس اوور آی پی شو په دې باندې خبرې کوي په ټلیفون باندې، نو اوس زمونږ د دې کمیونیکیشنز ته ضرورت دی او زمونږ د دې کمیونیکیشن نه مونږ مطلب دا دی چې انټرمیډیټلی مونږ دې ته وایر ټیپ په دې باندې کوو چې دا کسان څه خبرې کوي او دی یا څه خبرې کړي دي د دې څه پلان دی، د دغې معلومولو لپاره ښه باقاعده دا لا چې دا به کمپلاینس کوي. نو دا پټو ما دې خو دلته ورکړی دی. نو دا لا چې دا مې د دې fcc.gov نه راغستی دی. دا د دې اف سی سی په دې ویب سټ باندې ښه باقاعده لیکلي شوي دي چې کم مینوفیکچرز چې دي هغه ټلی کمیونیکیشن اکوپمنټ ډیزاین کوي یا پروواید کوي یا سرویسز دي یا فیسیلیټیز دي یو نیم اټ، هغه ښه باقاعده هغه له پکار دا چې هغه سره سرویلنس کیپیبلیټی چې دا هغه سره یي چې د لا انفورسمنت که سیستم ضرورت شو او دی د ریکوست وکړو په لیګل ریکوست کنه په کوډ په ترو باندې، نو هغه به بیا مطلب دا چې دې ته دا پروواید کوي. وروسته بیا موږ هم په دې قسم لاګانې چې کومې دي کریمینل لا شوه، اډمنسټریټیو لا شوه، سیول لا شوه، په هغې باندې به هم لږ ګپ ولګو. تاسو به اوس وایي بور شوي به یې کیدای شي، زه په خپله باندې بور شوی یم، I'm not a big fan of laws to be honest. نو خو دا لازمي دي، دا لاګانې چې کومې دي خیر دا د دې انډو دومره نور نشتی، دا کالیه لا چې دا د دې مین مقصد دا دی چې هر هغه کمپنی او هر هغه ټلی کمیونیکیشن او دا چې دی به باقاعده سرویلنس راوټ چې کوم دی دا به پولیسان لور کوي، نو یو قسم پاورفل ټولي پولیسان راخ کړی دی او د دې نه بغیر مطلب دا چې هر یو کمپنۍ په دې امریکا کې چې دا نو هغه به د دې سره بایټ کیږي کنه امریکا کې بزنس شي کولای، جرمانې بیا ډېرې زیاتې غټې دي. نورې ته به هم اوس موږ وردنه شو، زه د لږ لرې کېږم. نو دا لاګانې چې کومې دي د دې ښه باقاعده انفورسمنت چې دی په دې نورو ارګنایزیشن باندې کیږي، د دې مین مقصد دا دی چې دا ارګنایزیشن چې دی هغه کېدای شي الکتریک ګریډ یا هغه یا اویل ریفاینري یا نور پورټي کنه او هغه د هغې سیفټي چې دا هغه هوم لینډ سکیورټي والا په امریکا کې یالي او د دې لاګانو ښه باقاعده د ارګنایزیشن چې دی دا ابایټ کوي. نو په CISSP کې یا په ادر سرټیفیکیشن کې د دې مین مقصد هم دا دی چې زمونږه ایز ا مینیجر ریسپانسیبیلیټي دا ده چې د ارګنایزیشن چې دی دا سکیوري او مطلب دا دی چې د خپل اپروپریټ کم پروسس پروسیجرز چې دی اپلای کی او دا ارګنایزیشن چې دی دا سکیور کی او کمپلای کی د لا سره، او مطلب دا دی چې په دې کې غلا غلطي ونه شي یا د حکومت ته نقصان وشي یا څوک چې کار په کمپنۍ کې کوي هغه ته یا نقصان وشي یا چې څوک په دې کمپنۍ کې کار کوي هغه نقصان ونه کړي، ځکه چې انسایډر تھریټ چې کوم دی هغه ډېر زیات مطلب دا دی چې هارد دی چې تاسو بچ کړئ. هغې باندې بیا موږ وروسته هم یو ګپ ولګو او هغه زما په خیال دلته دی لا ډیزاین کړی مې نه دی، خیر خو هسې لږ بدوردن شو به نه پوه شوې، د امپلوي دی کنټراکټر دی او ټمپرري ورکر چې کوم دی د هغې بیکګراوند چک جاب ډسکرپشن رول بیس اکسس کنټرول دا ټول به انشاءالله موږ ون بای ون په هغې باندې ډسکشن وکړو. دا زموږ سره وه کلیه لا. مهرباني.